من خاص کر وډ غوښتنه نه من یو احتساب لراغلی یو خبر لراغلی منګه چې زمنګا په دې کار کړه دګې باندې من تم دا پته ولګيږي زمنګ دې ځان تم پته ولګيږي او دې قشرانو دې ځوانانو تم پته ولګيږي چې په تیر وخت موږ نه په کوم خبرو باندې خلک خپه شوی دي په کوم خبرو باندې یعنی مطلب موږ تداخل پدې درې منګا په دې تیر وخت کې په دې خلکو د یو خبره کوله د مشرانو اوسم ول چې را پتا سو تیر وخت کې چای منې لیدلې کچا سنټر لیدلې منګ ته دې وځه بس یو جی د 2008 نن تاسو شاته یو نظر واچوي تقریبا چې څومره ټیم به تیر شوی په دې ناسو کسانو کې سوا د مشرانو چې وی بزپې جاندل به کوم یو کس ورغلی کوم کس لیدلې په دې ټول مومن خانه کې تقریبا چې 70 سال پورې د شاته لاړ شي او پاغې دی یو نظر واچولې شو دا غوی دی یو نه خو خو درې چې په کوم تحصیل کې پاتا ده او هغه کسان مې به تاسو معلوم شي چې چا چا لري ورکړي او څنګه څنګه ورکړي دي دا هغه 2008 نه دی خو راواله تقریبا د 2018 پورې تاسو وګورئ چې څومره کارونه هلال کړی دي هلال خو زرو سره هغه د فیلډ نه بعد د بلال نه خو تاسو نظر واچوي چې د مومن خاني د سوران نه راواله تر د پلانغار د ایریا پورې په ار کور په ار تحصیل کې به یو نه خبرته یې کبه نه وي پرتا پرتا به جی ما به تحصیل کړي کړي به مې کنه به مې کړي زما کسان مې موجودي شکر دې خاص کر زخپل لیمزي قوم ته دا یو خبره کوم چې موږ د چا مخالفت نکو په کومونو باندې نه د چا په نسلونو باندې مخالفت کوو دا نن سبا خلک چې کوم را فاسدلې تاسو خې نه دی او کورسي د پاره چې پاغي کې به یاز ما قسمت یې به نه خو د قومونو مخالفت نن تاریخ پورې لیمزو نه دی چیرې دی بس دا تاسو نن اینه چې زما د ځوانانو په کوم شي ځوانې دی له وټ ورکړې دي چې دا غي کې ونه روا تبدیلی زما مختلف خبرې تاسو کوم خو به د پوینټ خبرې تاسو ځان څخه دې نور کوي زه صرف د دې ورځې نن یو احتساب بدل تر أغلې کما نه څه کمې پېښې شوې یا زما د مرغور نه شوې په دې کې شی وو وخت زه ته اوس هم معافي غواړم به هم یو قسم لا زالې را تر أغلې ولنه خاص کر دی جی سب چې موږ نن ما سره د یو ناستې یو قسم د ډلټا پره د تلو یو شرکت یو اعلان وکړه د ډیر شکریا ده کوم د دې کورنۍ او خاص کر د کمالی لیمزي او د یاسین کورو به د ازاري زره د ټولو شکریا ده کوم د ځوانانو اوس دې ته یو پیغام ورکوم چې زما کوم خدماتي د علاقې د وطن لپاره او ما کړي په حقیقت مانو کې تاسو هغه داغه ثبوت زتا سول در کوم نو به شک چې ما سره به درې گئی په دې خبره کوم نه کړی نو بالکل دا زما حق نه جوړیږي به بل سره دې حقدار یا بزیه به ودریږي زبد دې نظم خو نظر با چې وایو حقیقت فیصله به کوي دا به نه چې نه مطلب یو سره دا غندرانه غل نه کې ځان ښکارا کوي ستلاله ما به شکر دې به لو سره خدمت مې کړې زما مشرانو کړې تاسو یې کړې تاسو دا غوي خدمت کړې یو قسم لا خو موږ په شریک دې یو ولټول نه کړی څه خبرې دي چې زیزارو چې څه شوي دي هغه شوي دي څه غلطي نه شوي دي څه بده مانه شوي دي څه زما د مرګرو نه شوي خو داسې وخت پي کېدای شي د حکومت په وجه باندې ممات یو شیز نه ملو شوي په هغه بزن اقام تل خرستر غیر اغلی زه خلکو اس ما یلم ما خلکو لا خدمت کړي منډ تړلې مې والدي وسې مو وام به مو وام زما مشران والدي او که سبا ز په دې ځای ودرېږم ما سبم تاسو ودرېږئ زه تاسو په سینه باندې ډاډم ته تاسو را سنې زه خو ډاډ نه ځکه چې حکومت دا پته را چیرې دا یو سړی دی کده ودریږي د پښه شاته قام ودریږي حکومت هغه سړی پسې ودریږي هغه سړی ګور چې هغه پسې شاته قام ولاړی نو چې ځان نه ولاړې به وي دا چې خپل خور دی او که تاسو را سره ولاړې سې یو قابلیت په شکل باندې مال به حکومت هم لار راکې مال به هر یو سړی لار راکې مال به هر هغه شی راکې چې هغه د زما ضرورت دی دا دی وګورې کده د ایمان دا دی یو شی په زور وګورې دا به په سوال وګورې کده په زور وګورې تاسو به کور کی تاسو دغه خو نه ده خبره ده چې دا جمعې ورځ ده او ان شاء الله دار سره یو هدا کوي دار سره زما وعده ده چې سره راځي ان شاء الله تاسو د مشرانو په مشوره او د دینه بعد موږ یو کمیټه سازو په ار کلی کې دا مې تاسو سره وعده ده ان شاء الله د دې ناسو سپینګیرو د دې ځوانانو سره چې د ار کلی په شکل به موږ 15 کسان یو کمیټه په شکل اخلو او تاسو په دغه بیا اخلو موږ نه نو تاسو به راکوي نو چې تاسو را راکوي چې سبب زما ګریوان نه لاس نه راځي چې را دا خو تاسو خکړی دي زه نه خو تاسو به خوخوي تاسو په خوخه به کیږي کار ما غشان دي کیږي چې څنګه تاسو غواړئ ان شاء الله چې سره راځي هر سبا ان شاء الله تاسو مخامخ اداره چې د مان ایډی پی لاړو د مان پلان کې لاړو نه هر یو شیز با تاسو له په یو طریقه راځي د خیر سره باقي دا نور بار سره ان شاء الله ودرې گئی منډه تړلې بو وخی ما ته نه زما خدمتونو ته وګورئ تاسو به یو داوا بلیرا ایم ان ای بچا ایم ان ای هم نه غری درې ما درته ایم ان ای وخو دا تاسو حق می وخو دا سنیټر می دا وخو دا سنیټر اگر نه سوالاړه می ته در مخامخ مخ تاسو کې چا لري سنیټر ما صرف نو مو ولې درې چیرې ما یو سنیټر بو قدر ګول پلان کې ډینګ رې
نو ما ته یو خی کچا لیدل زره ناس او خلکونه تاسو کوم زره دې ځوانانو نه خاص کار تاسو کوم چې کم شي پسې تلی وای کم خدمت پسې تلی واره تاسو وخای چې تاسو دې څه کړی ډیر خبره پکې دې کسې ما یانو مو سپګل دې کیریږي ګینه ډیر د څه خلک ورغلی دې سره واپس کړی دې شروع را دې سم نشته زبا حال نشه دې یتي مانانو یو فاونډیشن یو سو کسانو نو ورغلیو ته دې ما سره ثبوت شه کوي چې زه له سبا راولم او نو ورغلی ول منځ دې یتي مانانو وخت نشته زما ځان له جره دومره پکرانه چې دې زبته لا تاسو کوم تاسو ما سره کوټه کا خونه ده نو دا د حق دې کنه دې ورکی به کنه ورکی دایوازه یو کس مې نه دی یا سره پی ټی ای مې نه دی دا د ټول مومن خانې مې نه دی دا سمانه مې نه دی مال به مرا کوي کله یو سرګه خان یو کجړی دنه به ځاخلم دا سړي دایوازه یو پاکستان وزیر اعظم نه دغه نه دی د پی ټی ای دا ټول پاکستان دی دا د آر ی دیم د هر بجی دا وزیر اعظم دا به حق ورکی چې ما ورکړی دا یو کارکون ما راغلی ما ته پوښتنه دی کړی ما یې خدمت کړی ته به څنګه ورکی ته به موږ نه د کور روزي په دې نه دا په خدمت دا اوس ځان ټینګه دا نه نشي راځان نو جره نشم چلولې دا څنګه چلې دا به ته ورکی کړه یو سرګری خان دی په جاړي ته اوس ودرې نه لري که په خاو که په بده خو ته شوي په هر حال زما دې مشرانو ته دې ځوانانو ته دا سوال دی چې مو ودرې یا غشي سپسې سبا لا غي سلار نه معلومه هر ټیم راتلې شي زما دروازې اوس هم کولاو دي به هم کولاو دي او به هم درته ان شاء الله کولاو دي.